بسم الله الرحمن الرحیم. محترم ورونو، نن د سره یو داسې عمل شریکوم چې ډیر اسانه دی، ډیر وړوکی عمل دی، لیکن بدله ډیره لویه ده او د دې نه د الله سبحانه وتعالی مهرباني معلومیږي چې هغه څومره مهربانه ذات دی په خپلو بندګانو باندې چې وړوکي عمل باندې ډیرې غټې بدلې ورکوي. عمل دا د محترمو حدیث کې راځي، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي څوک چې د هر فرض مانځنه وروسته آیت الکرسی الله لا اله الا هو الحي القیوم الى اخر د آیاته پورې دا لولي، د دې انسان او د جنت ته د داخلېدو په منځ کې مانع چې دی هغه صرف مرګ دی. چې کله د انسان وفات شي نو الله سبحانه وتعالی به یې ډایرکټ جنت ته داخلوي. څومره وړوکی عمل، څومره اسانه عمل او بدلی ته وګوره څومره غټه بدله. د دې نه د الله سبحانه وتعالی مهرباني معلومیږي چې څومره مهربانه رب دی، خپل دې بندګانو ته یوه بانه غواړي او جنت ته داخلوي. او موږ ته وګوره څومره غافل یو، څومره ناشکره یو. دا ډیر عظیم آیات دی په قرآن کریم کې چې کله انسان په دې باندې ځان پوهه کړي، په دې کې د الله توحید دی، د الله ښایسته اسماء او صفات دی پکې، او بیا دا د هر فرض مانځنه وروسته وایي، نو د دې انسان او جنت ته داخلېدو په منځ کې چې کوم مانع دی، منع کوونکی دی، هغه صرف مرګ دی. چې کله د انسان وفات شي دا به جنت ته داخلېږي. څومره اسانه عمل او څومره ډیره او غټه بدله. الله سبحانه وتعالی دې موږ ته په دې باندې د عمل کولو توفیق راکړي. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين.